يو داستان بيان المال د علي معجزة بك اخكارات د نبي شير د خدي حضرت علي ابو تراب را داخل شو په مسجد نبوي سخت موسم د یخنۍ واوره بیانه راغلو خواله د محبوب عربي دغه عرض کړي په دربار رسالت کې و محبوب ډیر کیږي مې اخلي پاک محبوب چې واورې دولو دا بیان کړلو چت خپل لاسونه سمدستی نو پاک محبوب چې واورې دلو دا بیان رلو چتی خپل لا سنا سمدستی په دعا باندې شروع کړه حضورا د الله په در کې کړي منت زاری وای ربا په علي صاحب رحم وکړه ترین لر کتل یخنی او هم گرمی وای رب پالی سے ابراہم اکڑا ترین لر کتل یخنی او هم گرمی دا دعا کلا قبول ذل جلال او پا علی صاحب کراغ لتبدیلی پا گرمی کی بے مضبوط چو لباس پا یخنی کی بے لباس وی خمی چا تا پوس بطرنا اکڑو دا دے حال دا جواب باور کو د خدای زمری چا تپوس بت نه وکړو د دې حاله دا جواب باور کو د خدای زمری زمان کیږي یخنی او ګرمي دواړه دا دعا د محبوب هاشمی په برکت پاک نبی خیر الابرار مشکل حل شلو د دغ صحابی د علی سے مبارک دا عقیده وا چی نبی مشکل کشا دے یقینی یو مشکل اورا اوڑے پاک حضور تا پاک محبوب میں اور لدوار ہر کبھی زتا ہردا پیدا لرمک لکا هر مشکل هرشت پدر د مدنی